له زه مومن کی نئی شان نئی آل گفتار میں کردار میں اللہ کی برہان ہر لحظہ مومن کشمیر از دا پلیس دیٹ از نو لیس دین ہیون اٹس مین ناٹ دیٹ وی آر سیلیبریٹڈ اونلی دے ٹو دیٹس دا ڈے آف کشمیر اٹس مین دیٹ ٹو فائنڈ دا سولوشن آف دیٹ ایشو جب عشق سکھاتا ہے آداب خود آگاہی کھلتے ہیں غلاموں پر اسرار شہنشاہی ستڑی مشاہی وقت پا پخیر گران کتن کو شاہ خالد در تحر کلے و پخیرہ لے وائی او نن پا فینزم فیوری یوم یک جہت کشمیر مناوی گی پا ٹول نڑے کی مناوی گی او دغه شان بیا خاص توگا بانی پا پاکستان کی او پا کشمیر کی دا ورز مانجی او دا پا دی خاطر بانی چی منگا دا کشمیری رونو سرا اتحاد او داغو سرا یک جهتی داغو چې کوم شهیدان شوی دی اغو تا خراجی عقیدت پیش کئی نن زیل باجوڑ کی هم یو پروگرام را جوڑ کرده شوی او باجوڑ جرگحال کی پاکی سیاسی خلق، سماجی خلق، سٹورنٹان، صحافیان دا اری برادرین او تا خلق را گلیو اغا پروگرام سر تا ورسیدو دام حال زمان کسر موجود دی اسیسٹن ایجوکیشن آفیسر نظیر مولا خیل سیب دیو سر پی خبری کو سر جی ستڑی مشای اسلام علیکم شمال ریڈیو مننکم شاہ خالد بھائی چی تاسو رالی او زمان آواز خلقو تا ورسوی چونکی نن تاسو پتا دا چی پانچ پر وری دا دا پا دیو رز بانی منگ دا کشمیر مظلوم خلقو سرا دا ازار ایک چکتای دا پارا زی په زی پروګرامونه کوو نن د ایجوکیشن ډپارټمنټ د طرف نه تاسو ولیدل چې یاره زموږ سره سټوډنټان اساتذه او پبلک اډمنسټریشن ټول شامل وو دا پروګرام په دې خاطر باندې کیږي چې یاره دا وطن د هندوانو د لاسه د ظالمانو د لاسه قبضه شوی دی او په هغه کې تقریبا اته لکه فوج هغه اچولی دی په دې مظلوم مسلمانانو باندې هر قسم ظلمونه روان دي کیږي نو زموږ د میډیا په وساطت باندې د هغې زه خپله د ورورولۍ اظهار کوو دا غی چې څومره شهیدان شوی دا غوی د پاره دعای خیر کو دا غی د پاره د شهادت د دعا د درجات او بلندولو دعا کو او دغه خلکو سره زمنګ سماجی او ثقافتي او دینی هر قسم د رورالۍ او د مسلمانۍ په دغه باندې په دغه کې شامل دي نو موږ په دې وجه باندې دا غی سره کو نور سنې شنو دا زمنګ اخلاقی فرض دي دا زمنګ سماجی فرض دي چې موږ دا غی سره ایزاری یک چختی وو سجینن و ضلع باجوڑ جرګه حال کې او زبردسته او ښه پروګرام وشو ماشومانو پکې خپل پرفارمنس هم وکړه چې کوم چیف گیسٹ او ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر تقریر ورنه کو سرجیلا والے اخو ما په هغه ځای کې په سټیج اعلان مو کو چې هغه ما سم حاضرت وکړي چې مرای می خوږ د خبرې نشم کولای زما په ځای تاسو خبرې وکړي نو هغه د دې وجه نه ونه شو او ڈی سی اف موجود نه نو چې ڈی سی دا پروګرام د ڈی سی اف انډر کمانډ کې شوو ځکه چې دا یو قسم له یو نیشنل دغه دی په هغې باندې ټوله ایشو د مسلمانانو په ټوله نړۍ کې کیږي نو موږ پاکستان کې هم کوو بیا موږ په خپل کلي علاقه او په وطن کې هم کوو نو ډیپټي کمشنر صاحب په دې وجه معذرت وکړي چې بیمار و زکام وهلی و نو د هغې د وجه نه هغې نشو کولی نو ماته چې تاسو وکړي چونکې اردو زموږ قومي زبان دی او انګلیش کې تقریرونه وشو پښتو کې وشو شعرونه پکې هم د پښتو اردو پکې سرجی اگنور شو چې دا ولې نه د خو انګلیش هم پکې منګه په دې موضوع باندې کړی و او دا خبره صحیح ده چې اردو تقریر ونه شو خو زموږ سره کسان ټول اشعار چې کوم ویلو د علامه اقبال د دغه نه ویل بانګی درا ضرب کلیم او د شکوا او جوې شکوا دا غي هغه خو پکې په اردو کې وشول نو کدا ونه شو تقریر ونه شو نو صرف دغه یو کمې و چې یاره تقریر پکې ونه شو په اردو کې خو پښتو کې مو شو او په انګلیش کې مو شو او اشعار پکې ټول چې کوم دا په اردو کې وشو صحیح جی دومره غټ پروګرام را جوړ کیږي او بیا هغه لپاره سټوډنټان هم راغلو ډېر زیات تیاری یې کړی و سر جی کو چرته یو شعر ډم ورته ورکړی وی یا داسې پروګرام وي دا خو خبره دې صحیح مو کړله او ډی سی اے ډی سی ویل چې یاره موږ د هلکانو له دغه وکړو خو څونکې ډی سی موجود نه و هغه هم بیمار و زکام یې و د هغې د وجه نه صرف زموږ سره هغه شرکت په دې وجه وکړو چې یاره دا ورځ ډېره مهمه ده نو پروګرام زمنګ شته دی په دې کې موږ سرټیفیکیټ او شیلډ تیار کړی وو خو ورځ داسې و چې یاره هغه حالات د سیکیورټي صورت حال نن تاسو ته معلوم دی په هغې وجه باندې لږه جلتي وشوله چې یاره پروګرام زر وایند اپ کی
او ما سپیکیم دروست بیا داګه پروگرام دی په بازار کې ناغه یو عوامي او قومي پروگرام ان شاء الله کې هم شرکت کو تاسو هم دعوت درکو چراشي پای کې شریک شي ان شاء الله جی راځو با ډیر خلک تاسو आवाज اوري په ریډیو باندې موري دغه شان په سوشل میډیا باندې موري نن چې کومه 5 فبراير دا یومي یک جهتی کشمیر خلکو ته بس ویل غواړي نو دا د چیرې دا خو یو ډیر مهم ورځ ده چې په دې ورځ باندې کوم ظلم شوی داغه یادګرنه کیږي او دا ټول خلکو ته معلومه ده چې را بین لقام د دې لپاره یو باقاعده قرارداد وړاندې کړو چې د خلکو ته حق خدای رادیت ورکړي شي او دا خلک دی په خپل مرزي باندې چا صدقه کول غواړي ناغې ته دی لاشي نو داغه د وجنه زمونږ ظلم دار واندې چې را الته هندو یو د سې حکومت مخه تر هغه دی چې هغه د ټول حقوق په عمل کړی دی زمونږ د ټولې دنیا نه دا پیل دی چې د خلکو ته خپل حق ورکړي شي او د خلکو د مظلومیت هغه سدباب دی وکړي شي دا خلک څومره ظلمونه کوي دغه ظلمونه په نتیجه کې ماشومان زنانه او بوډاګان سپینګیری دا ټول چې کوم د زیر اعتاب دي نو زما ټولې نړۍ ته دا پیل دی چې یاره د دې خلکو همدردي وکړي او دغه حکومت مجبوره کړي چې یاره د خلکو ته خپل حقوق ورکړي شي ډیر مننه وخت مو تره شکریا شخارید بھائی استاد راتګ استاد دې خبرو کولو زمونږ د اواز پورته کولو خجی تاسو د اسسټنٹ ایجوکیشن افیسر نظر مولا خیل صاحب خبرې اوریدلې او نن د ضلع باجوړ سره سره نور علاقو کې هم دغه شانته پروګرامونه وشو عوام راوتلي وو ریلیز وشولې دغه شانته کانفرنس وشولې او مختلف قسم پروګرامونه پرځ کې کېدل او دغه په دغه خاطر باندې چې د کشمیري رونو سره منګه ولاړو هغه سره یک جهتی کو دغه چې کوم شهیدان شوی دي هغه ته خراج تحسین پېښ کو او دا هر کال په دې ورځ باندې دا ورځ منځل کېږي نو یو خو پروګرام او نور علاقو کې هم د شانت پټول نړۍ کې چې خاص کر په کمزې کې مسلمانان دي نو ټول ځینو کې د شانت خو پروګرامونه شوې دي سترونټانو او ته هم راغلي او سیاسي خلک سماجی خلک او د سر صحافین هم راغلي یو بل ریپورټر پورې شخالي تور کې اجازه خوش په خبرس الله فامان